بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زیم بخت زمان یوسف سے تاسو د روانو چار پروگرام هندارا دا وخت پاکستان ټلو ویژن پی خبر سنټر نه په پی ټی وی نېشنل ګوري. قدرمنو کتونکو، نن سره د پاکستانه ټول نړۍ کې د خواري کخو یا د مزدورانو ورځ منځل شي، او د دې ورځې منځلو بنیادي مقصد د مزدورانو چې کوم همت ته کوم مړانه ده کوم خواري ده هغې ته پیرزونې وړاندې کول دي، ورسره ورسره د دوی په حقونو باندې هم خبرې کول دي. دا ورځ د 1948 د هغه واقعي په یاد کې منځلې کیږي چې په شیکاګو کې څه تقریبا 200 مزدوران راوتي وو. هغې خپل حقونه غوښتل، او د هغې بنیادي چې کومه غوښتنه وه هغه دا وه چې مزدورانو نه دي صرف 8 غنټې کار واغستلی شي په 24 غنټو کې، او هغوی ته د هغې معاوضه په وخت ورکړی شي. په دغه مزدورانو باندې یا دغه مظاهرچیانو باندې ډزې وشوې، هغې کې ګڼ شمېر چې کوم مزدورانو هغه ژوبل شو، ځینې چې د هغه حق ورسېدلو. نو هغې ته هم د عقیدت پیرزونو وړاندې کولو دپاره دغه یو موقع وي چې په وړومبۍ مۍ، یعنې د مۍ په وړومبۍ نیټه باندې مونږ د مزدورانو یا د خواریکښو ورځ لمانځو. که مونږ وګورو د پاکستان په کانټکسټ کې، بیا د خیبر پښتونخوا په کانټکسټ کې، او بیا د مذهب په کانټکسټ کې مونږ وګورو، نو خواریکښ ته الله تعالی خپل ملګری ویلي دي. او دغسې د اسلامي تعلیماتو نه دا خبره ثابته شوې ده، او دا ویلې شوې دي چې مزدور ته دې د هغه مزدوري یا اجرت د هغه د خولې اوچېدو نه وړاندې ورکړی شي. خو که مونږ وګورو خوله خوڅه چې دلته کې څو پورې د مزدورانو وینې نه وي وچه شوي، نو هغې ته هغه اجرت یا مزدوري چې ده هغه نه ورکول کیږي. بیا مونږ وکتل چې نن هم ګڼې دستوري وشوې، ځینې روانې دي په مختلف 5-star هوټلس کې، 4-star، 3-star هوټلس کې دستوري کیږي، په هغې باندې لکونه روپۍ هم لګي. خو په دغه دستورو کې یو مزدور مونږ ته نه ښکاري، بلکې مونږ ګورو چې د مزدور نه علاوه د هر سړي نن چوټي ده. مزدور نن هم خواریکښ، نن هم کار کوي. په دغه حواله قانون سوای لیبر لاس سوای، په دې باندې به خبره کوو. په دې به خبره کوو چې مختلف این جی اوز دي، یا سیول سوسایټي دي، یا مختلف ټریډ یونینز چې نن کم دستوري کوي، تقریرونه کوي، جلسې جلوسونه کوي، ریلیانې وباسي، د دې مزدورانو ته څه فایده رسي؟ آیا دې سره د مزدور رز بدلیږي، د هغه اجرت زیاتیږي؟ حکومت د لورې چې کم نه کم اجرت اعلان شوی دی چې مخکې 21,000 بیا زیاتېدو، نن سبا دا 15,000 روپۍ دی، آیا مزدور ته دغه اجرت ملاویږي نه ملاویږي؟ او بیا چې کله مونږ د مزدور خبره کوو، نو نه صرف دا چې هغه خواریکښ چې مونږ او تاسو وینو په لارو کوڅو کې یا په سړکونو باندې کار کوي، ګلکاران دي، کارپینټران دي، الیکټریشن دي، مکینکان دي، دغسې نور دي، بلکې هغه خلک یا هغه زنانه هم په دې کې شامل دي چې په مختلفو کورونو کې کار کوي، او د هغوی هم استحصال کیږي. څه قسم استحصال کیږي، په دې هر څه به مونږ تفصیل سره نن خبره کوو. زه غواړم چې د میلمنو پیژنګلو زه تاسو سره وکړم. زمونږ لومبۍ میلمنه نتاشا سومن اډوکیټ صاحبه ده، د قانون ماهر دی، او د سره سره دی په لیبر لاس باندې هم یو نظر لري. میډم تاسو ته په خیر راغلی، وی ټانک یو ویری مچ، ټانک یو سو مچ. نن ورځ لپاره تاسو زه ان مایکرم، او مالا مې موقع را کړل چې لیبر لاز نه زه زمونږ چې سونه کتون کې دی آغاز خبر کوم. ډیره مهرباني جی. زمونږ د نننۍ ناشتي دویمه میلمنه تاجمینه بیبی ده، دی د خیبر پښتونخوا ورکینګ وومن یونین صدر دی. تاسو تم جی په خیر اغلی وایو. ډیره مهرباني نتاشا بیبی. اول خو راته دا وای څنګه چې ما ارزو کو کنه جی، دا ورځ چې مونږ منځو لکه د مزدور هغه اهمیت، یا دا هغه چې کوم خواري دا هغه ته مونږ پیرزونه وړاندې کوو، د دې رزین منځلو سره د مزدور رز بدل شو، دغه په جون کې څه بدلون راغې؟ مونږ خو ګورو چې نن هم کار کوي لګیا دي. بالکل، ما اوس چې کوم ځای کې اوسم، چونکې زمنګ نن چټي و، نو زمنګ چې کوم بر افلور دی پاغي باندې کار روانو، نو مال ته کسانو ته هم دا خبره وکړه. ما ورته وې چې نن خو د دوی ورځ ده، نن د مزدورانو ورځ ده، په کار دا و چې نن د دوی چې زنانو چټي و، تاسو کو سوچ کړی صرف جمعې ورځ د دوی پورا هفته کې چټي وي، مې په کار و نن د دوی چټي و، نو ما ته مخکې نه دا جواب ملو شو چې که د دوی چوټي دا نن چوټي وکړي دوی، نو کور ته به دوی ته د روټۍ به څوک ورله کوي، او مزدوري پیسې به څه ورله ورکوي. نو دې پروګرام په تواسط باندې به مونږ په دې باندې هم لږ رڼا اچوو
دا خو یو استحصال دی، زه د دوی په نوم باندې ناست یم، ما نن چوټي کړې ده او دوی کار کوي، دا خو زیاتې نه دی. ګوره صحیح مزدور ډیفینیشن چې موږ ګورو کنه، نو ګوره موږ خو داسې لکه داسې موږ ځان ته مزدور وایو چې موږ هم یو کار کوو، لکه مزدور هر هغه کس ځان لوي چې کم کار کوي. خو صحیح ډیفینیشن چې تو ګورې، مزدور هغه کس چې یو صنعتي اداره کې کار کوي، یا چرته انډستری دی، یا چرته لیبر ورک چې کم کوي کنه، او موږ ایکچولی مزدور دی. د قانون چې زم کم لیبر لوز جوړ شوی دی کنه، لکه موږ شولو موږ خو افسران یو، یا موږ خو خپل سرویس ټرایبیونلز دي، کم ګورنمنت امپلایز دي، هغه خپل ټرایبیونلز دي. لکو چرته د دواړو سیزونه د دواړو تعارف یو وي، نو ماته نه لګي چې بیا به هغوی له بیل بیل عدالتونه جوړ شوی وي. یو له سرویس ټرایبیونل دی او بل له لیبر کورټس دی. نو دې ځای نه د دوی ډیفینیشن چې کوم دی، چې موږ نن په کور ناست یو او دوی نن کار کوي، دا د دوی چې کوم دی وایټ کالر چې ورته وایي کنه، چې موږ لکه سپینه جامه یا صفا جامې مغستی، خو لکه مزدوران خو موږ هم یو، یا دا زموږ په سټوډیوز کې چې نور ملګری دي دا مزدوران دي، خو لکه عام طور د دې ورځې نه موږ مقصد هغه اخلو چې موږ ګورو چې دا دیاړی کوي کنه، دیاړی کوي یا ډیلی ویجز باندې چې څوک کار کوي، هغه کو هغه چرته انډستری کې کار کوي، کو هغه چرته بهر پر روډ باندې کار. اوس دلته دا معلومات کول پکار دي ډیرو خلکو ته، په دې ځای کې دا غدي چې، او چونکی دا سیزونه موږ منو هم نه، او دا سټیل دا روان هم دي. په خوا چې کومو د دوی چې کوم د دیاړي قیمتو چې پر من د یو مزدور چې کوم آمدن دی، هغه چې 25,000 روپۍ، بیا په دې کې لږ ردو بدل شو، بیا 35,000 ګراني زیاته شو کنه، چې ګراني زیاته شو، بیا دوی ته 35,000 روپۍ هغه چې کوم و د دوی دیاړي شو. اوس دا قتل پکار دي دلته چې دوی ته مغه 35,000 روپۍ ورکوي، سو کو نامو من چې موږ روټین کې کم مزدوران ګورو، نه په 500 روپۍ باندې لګي دي دیاړي کوي، بلکې پاغي نه 12,000 روپۍ جوړيږي چې جمعې ته وباسي، چې جمعې ته وباسي. او په دې کې بیا چې کم کسانې راولي چې سي موږ مزدور طبقه، کو بیا موږ انډستری سایت په لالار شو موږ یو ګورو، نه غي حقوق مل تړي زیات خړل کیږي. نو نن لکه دا ټول چې کم زمنګ دلته نه صدا، نن بدینه موږ دا هر یو شی سکو چې آیا کم مزدور چې پند انډستری کې کار کوي، دا غي حقوق چې خړلې کېږي، نو هغه بچر تزي او هغه بس کوي، هغه تاسو کول پکار دي، او دا غي کم حقوق دي او کم حقوق نه دي. او بل دا 15,000 روپۍ هم چرته ورکړې شي، آیا دې کې دا غه د کور ضرورتونه پوره کیږي کنه، په دې بم خبره، په دې بم خبره کو، ځکه چې په دې هم زمون قانون شته. جی تجمینه بيبي، تاسو راته وي تاسو ورکینګ وومن دي کنه، خیبر پښتونخوا ورکینګ وومن چې کم دې دا غي یونین، تاسو صدر رئیس، تاسو دې رزي ته څنګه ګوري، تاسو نن څه اکټیویټیز دي؟ جی بالکل، زه دا کے پی ویمن ورکر یونین هیبر پختونخوا پریزیڈنٹ یم، دین علاوه دا هوم بیسڈ ویمن ورکر یونین هیبر پختونخوا هوم پریزیڈنٹ یم. خاجی نن چونکی یہ کم مئی دا، او سنگا چتا سو خبر اوکا، او سنگا چ وکیل صاحب مو زمون گا کور سرکار کے دو او مزدوران لگیو، دا شانتی چ کم ورکنگ ویمن دی، اغا کا ہیلپ ورکر دی، اغا کا ڈومیسٹک ورکر دی، اغا کا جاب باندې دی، دا ہوی چھٹی نشتا، صحیح ہوی ننم کار لراغلی دی، چونکہ سنگ وکیل سے بوچ ما چھٹی کی چھٹی ورکر وائن ودا پیسے بیا کٹ کے دی نا، دا تاسو نن تاسو باندې بلا ایونټس کړی وی کنه، جی جلسې جلوسونه هم کړی، فنکشنز به کړی، هغه کې تاسو په دې خبره نه کوي چې لکه دا خو لکه آی دی فنکشن سره هغه تاسو فائدہ ورسیده، فائدہ به تنه رسیده، مونږ اوس په خپل سپیچ کې مونږ او وی هغه به روز به پاک چې مونږ د غټ اختر روز ده، هغه به د غټ اختر روز چې آیا کله داسې حکومت راشي، داسې ګورنمنت زمونږ چې هغه وی چې آو څنګه چې د اختر په ورځ باندې ټول خلکو چټي وی، اګه خان یو که غریبي نو خپل اختر مناوي، غټ اختر کې ورکوټ اختر خو دا وي منډې چې کوم دا یک مې چې کوم دا، نو دا د مزدور ورځ ده، خو مزدوري نه مناوي، ځکه مزدور اول نن سبا بیروزګاری څومره زیاته ده، بیروزګاری ده، او مزدور کو چټي کوي، نو به ماخام کور ته وړي سو، او زیات تر کو چټي کوي، اوس مخ کې ولا هغه نوټیفیکیشن ولا ورکول چې تعالی موږ درې میاشي پسته موږ با سوزان لګمو کې، یا میاش پسو کا، اوس خو ډارې کې غریب خبر هم ني کې، هغه پکټری کې کار کوي، کې هغه په دفتر کې ډارې کې هغه دا هغه کار نو باسي، نو هغه سره دا يرم وی چې ما نه دا کار لاړ شي، نو ما بچي بس کوي، مال بسوک راځي کوي، ما کم زرا مال راځي، چونکی خپل حالات ته ګور نو چټي ته نه ګوري، او نه هغه چټي شتا، ها کدا څه ته وشو، او الله دې وکړي په مستقبل کې چې داسې اعلان وشي او چې کم مزدور دی هغه کوږي خرڅي کې چولي خرڅي کې ګلکار سره کار کوي، چې نن د درز ده د ته باقاعده ردي معزه ملاويږي، دې بالکل نن ایزي شو دې چټي وږي. جی بالکل، نتشابه به مونږ ګورو کنه چې لکه دا لیبر لاس تم راځو، چې لکه د میندو ورځي کنه، جی نو خلک تصویرونه په دې فیسبوک او په دې سوشل میډیا باندې ورکی، مور سره فوټوان او سیلفیان یو ګولونه ورته ورکی، دغه سید پلاران ورځ، دغه سید مینی د اظهار ورځ کنه، خو په دې ورځ باندې مونږ چرته مونږ قتل چې
دا سیول سوسایټي چې کومه ده کنه دا ان جی اوز چې کوم دي چې دی لاړ شي په لار کې په سړک باندې یو مزدور دی هغه ته سګولونه ورکي سه تصویر ور سره وباسي ولې دغه احساس ولې مړ دی زموږ په معاشره کې جی زه به دا ووایم چې زموږ په معاشره کې یو ټایم و چې د احساس مادي به په خلکو کې موجود دی انفورچونیټلی نن سبا چې کم خلکو کې دا احساس دی کو هغه سه اکټیویټي داسې کویم ګورم زه به دا ووایم چې زموږ سوشل میډیا یو خوشې هم دی خو سوشل میډیا خراب هم دی دا زما خپل یو نظریه ده چونکی سوشل میډیا باندې تاسو دنیا ته څه سامان خاين او دی مطلب دا نه چې زه شو اف کوم دی مطلب دا چې لکه بل انسان دی نه موټیویټ شي او وګوري او ما سره شامل شي او زما کار خیر کې زما امداد وکي اکټیویزم دی کنه جی اکټیویزم دی انفورچونیټلی زموږ په معاشره کې صدا سه خلک هم موجود دي چې هم د سه اکټیویټیز طبيعت وی ډېر نیگیټیو نظر کې ګوري لکه زه سو سو پیری د سیزونو کې تیر شوی یم چې د سه اکټیویټیز سو وکم او زه شیر کم چې معاشره کې خلکو ته پته ولګي چې د سیزونه هم کیږي نو هغه ما باندې خلک هغه کمنټ سٹارټ کی چې دا صرف سوشل میډیا لپاره لګیا دي دا صرف سوشل میډیا لپاره دا اکټیویټیز کوي نو پہله خدا دې چې زب دلته دوی یو بل خبر تاسو کوسم مونږ د ادارې مونږ د این جی او ولې انتظار کو چې کار وکړي مثال ما کور کې یو مزدور نن لګولې دي څنګه ما اوس خبره وکا ما کور کې یو مزدور لګولې دي نن زما چوټي ده زه کور کې ناستې مو ما کور کې کنسټرکشن کار روان دي نو زه چونکی زه لیبر ډے منو کوم او ما لیبر کور تر اوسه دي زاغې باندې کار کوم مزدوري کوم نو زه دا ولې نه کوم چې زم نن چوټي وکم مونږ د این جی او انتظار ولې نه کوم دا غولې نه پخو چې چیریټي بیګینز ات هوم هر یو خکار شروعات د ځان لکېږي مونږ د این جی او مونږ د ادارو مونږ د حکومت انتظار ولې کو مونږ دا ولې نه کو چې زه دا وایم چې بینن ما مزدور راوسی دي زاغې ته پیمنټ وکم ورته چې بس زکات خیرات خو هر بندا چې اسلام په معاملې کې راشي نو هر بند تبلیغي او اسلامي جوړ شي خدا د اسلام تقاضې دي چې بیا عدالت هم د خلکو باندې زکات خیرات کیږي نو دا چې کما د نن ورځ دا اغه ته تاسو دیهاړي دا اغه ورځ ورکه او کوټه ولېږي چې تاسو بهشک کور کې نن آرامو کې ستا ورځ نن مونږ منو کو نن دستا ته تخپل ورځ منو کا نو مونږ دا ولې نه کو چې مونږ دارو ته انتظار تاسو چې دارو ته ولې انتظار کو تاسو اجمنوي بيدا وای کین تاسو کوم دا خبر او کې چې تاسو دا یونین کم ایونټس تاسو وای چې دا ایونټس مونږ زکه کو چې مونږ د خپل आवाज حکومت ته ورسو کنه یا چې کوم با اختیار خلک ته آیا غي ته پته نشته چې لکه د مزدورانو څه حال دی هغه ته که پته ویم هغه ځان نه خبري څنګه چې تاسو تاسو په خبرو له باغی خبر شي کار وکړي ګور تاسو د سیول سوسایټي خبر او کانو کو آیا نن مزدور لګ اویر دی یا وته پته شته یا کوم مزدور په یونین کې دی یا مونږ خواتین هوم بیسټ ویمن ورکر یونین په یونین کې یو یا کی پی ورک ویمن یونین دی نو دا کی پی ورک ویمن یونین چې کوم دی دا د حوالو والا محنت سره جوړ شوی دی هغوی مونږ راټول کو یونین یې جوړ کو د هغې په مسایلو یې مونږ خبر کو مونږ له ټریننګ زرا کوم له سیشن را کو دغه شان لیبر ایجوکیشن فاونډیشن چې کوم دی د هوم بیسټ ورکر یونین هغوی جوړ کو هغوی وی چې مونږ تاسو صرف لار خیو خو مزدور خو خبر نو کوم ګورو نو یونین خو جوړ شو تاسو څه کوي داسې چې لکه داغه نیخ پنیغه فائدہ مزدورانو ته رسي مزدور خبر نه و چې کوم ګورو چې دا 1886 چې کوم مزدوران و غیر کوم استثال کې غیر کوم ظلم کېدو حتی چې کې زنان اسونه پسو تړل وغه راخ کلی هغه کپڑے لپټي په وینو سریش وي څه کوم د مزدور د جنډي رنگ سور دی نو هغه لپټو نه جنډي جوړ کی خو چون کې بیا وخت یې دو تیر دو اخو شګاګو کې وو نو پاکستان کې د مزدور ته پته نه و چې زما حقوق سړي زما حق سړي آئین سړي بس خو چې مزدوري کوم او پیسې اخلم خو چې کله یونین جوړ شو نو مزدور خبر شو او پاکستان کې 72 نه پس دا ورځ منځل دا اينه دا منځل کیږي نو پاکستان کې چې کله یونین جوړ شو دي کې ډیر زیات یونین چې کم دي نو غم د این جی او په تروانه جوړ شو مزدور ته پته نه هغه چې خپل مزدوري او کم کزه دي تراشم خو هغه ولا غاویر نس ورکو ټریننګ ورک هغه ته پته ولګي چې آی په آئین کې زم پاکستاني يم زم د ملک شهريم نه زم حق دي نه خو دي نه خبر او چې کم جلسي جلوسونه موږ کوم یو کمې مناو نو هغه خبر دي کم چې اسمبلی ته راځي یا کم ګور هغه ته پته لګي چې دا د دوی د حقوق دي ځکه چې هغه سبقونه او چت ویل هغه ته پته لګي خو موږ چې بار بار مونږ دا مناوونو پدې کې د میډیا غټ رول دی صحیح چې میډیا زموږ د اواز جوړ کړي دا هغه ته اورسي که مونږ داس باقاعده هغه ته وي خو زموږ غا کار نه کیږي نه مونږ دغه مهنت کو دغه جدوجہد کو چې مونږ مهنت وکړو یونین خو زموږ جوړ شو رجسٹریشن هو دغه او شو خو چې کم زموږ حقونه دي هغه مونږ لرا کې مونږ تاسو نه خیر نه واړو مونږ زکات نه واړو تاسو مونږ له حق تنها مقرر کې چې کم دا
دی چې کوم 35,000 تنها مقرر کا هغه د غیر خنرمند مزدور تنها ده چې کوم بغیر سکل وی چې غیله سو خنر نه ورزي مطلب دیاړیدار ټاټکی چلی یو بالکل زمګه قسمتي دا چې کوم غیر خنرمند دی او کوم خنرمند دی هغه خنرمند تم دا تنها نه ملاویږي هغه په پکټری کې دی هغه په سکول کې دی هغه په کور کې دی هغه په دفتر کې دی هغه ته تنها نه ملاویږي نو ته هغه مراغات ملاویږي چې کوم د حقوق دی کومګه اسلامي الحمدلله مون مسلمانان یو څنګه چې وکیل سی بووی چې اوس مسلو ته شوانو زمونږه که هر یو ناغه د هر سنه خبرې خو دین ځان نه خبرې چې زمونږه خلیفګان کم تیر شوی غارول مان زمونږ چې خزم محمد صلی الله علیه وسلم کم وو زمونږ عمر تاریخ غان خو چې هغه وی چې د مزدور مطابق زما تنها مقرر کړه که زما په کار کې د مزدور هم په کار کېږي اغه کومغه هغه ځان رول ماډل جوړ دا ویل شو چې یاره دی کې گزاره نه کیږي نو چې د مزدور تنخوا زیاته د مزدور تنخوا زیاته کا بیا هغه و چې د مزدور تنخوا حساب به څنګه لګي دا سو کې چې کم وخت کې سونا په کم ریټ باندې وي هغه سونی قیمت مقرر کې ابر مزدور تنخوا شي نو تاسو وګوره نن سبا د دوله کو نه بر سونی قیمت دونیم لکه باندې توله دی نو که دوی دا په دوله ک تنخوا هم دی مزدور مقرر کی نه به مزدور اوګي ودی شي نبه د هغه لور د 1300 کال نه پس یو بوډا یو کون ته باندې کیږي یا پنجاب کې خرسي او په کور پاتې شي او یا په کور پاتې شي نبه د هغه خزه خودکوشي کوي نبه هغه په کیچن کې سوځي نبه هغه په کور پسې ګرځي او نبه هغه معذور کیږي کته ادب نه کته هغه ته ملاوي کی د هغه په ټول ضرورت پوره کیږي مونږ غریبانان خلک هم په لوک پیسو کې گزاره کول شو زمونږه گاډه شوق نه زمونږ بنگلې شوق نه مونږ غریبانان خلک مزدور کار خلک زمونږ د جسم او د روح رشته خو برقراره ساتلی کنه چې خېټه خروټه غواړي زمونږ خلک زمونږ مزدوران غریبانان وي چې بس زمونږ یو پنځه شپږ مرلې کور وي زمونږ د علاج وي زمونږ د بچو د تعلیم وي زمونږ د د صحت خیال ساتل کیږي مونږ ته جهیز ګران ای یو بی آی ملاویږي نو موږ پتاه کوم خوشاله مونږ گاډی نه غواړو مونږ بنگلې نه غواړو حکم اس کم دغه تنخوا دې مونږ راکړي چې کما دی اعلان وکي او هغه بیا لس کال پس په هغه عمل درامه کیږي تاسو خبر وکړي بیا ځاله تاسو کوم خجه زما دوی زما د دوی خبره ډیر غور سره وویل ما که زبه کې سوال وکم نو مې تاسو زدا ویم کنه چې دوی ډیر ښه خبره وکړي رائټ شي دي کنه جی یو خو خلک خبر نه دي زوم چې تاسو د ناستې نه دا فائدہ واخلو تاسو چې د قانون ماهر یې کنه جی د دې سره رائټ شته قانون کې بالکل د دې ته خبر دی او د دې د افورت کول شي چې د وکیل لاله شي عدالت لاله شي بیا به کار سوکې چې د تاریخونو لزي اگزیکټلی اوس ما هم د خبره اوس ویل کولا چې دوی وی چې حقوق خبره کوي حقوق دستا د یو انسان حقوق هغه دي چې د قانون نزان خبر کی زه یو وکیل یم ما ته پته ده چې زما بار کونسل رول سړي چې زه په ځان اپلای کولای شم امپلیمنٹ کولای شم د سې دوی لیبر کم چې لیبر طبقه ریپرزنٹ کوي نو وی ته دا پکار دي چې کم لیبر لاز دي هغه په ځان دونه خسته اپلای کوي هغه نو ول ځان هغه کی دوی د چټیانو خبره وکړه او تاسو ذکر وکړو چې دا 70s نه پس شکم دي 72 نه پس پاکستان کې ښه ودی جبکې د دې قانون مونږ سره مغربي پاکستان سټینډینګ اورډر اورډیننس 1968 کې دي چې په دې کې دا بقایدګي سره ایکسپلین شوی دي چې 49 نه زیات چې کم کارکونان په کمې صنعتي کې انډستری کمغه کې کم مزدوران دي وی ناغه مستقیل پنشن به ورکوي دا د 1968 نه دا شیزونه را روان دي مکه بقایدګي سر بداغه پنشن وی کم چې فیسیلیټیز دي چې کم ضرورت زندگی دي آب ورته پرووایډ کوي ایجوکیشن فیسیلیټیز شو داغه بچو لپاره آب ورته پرووایډ کوي دین علاوه علاوه ور سره سالانه 14 چټیانه چې کم اتفاقیا 10 چټیانه چې چرتا مس هپ سو شي ایکسیډنٹ سو شي دین علاوه چې کم تہوار چې کم دي تہوار اته چټیانه د تہوارونو اته چټیانه ولکه کارونه او دا کنه جی لکه اخترونه شو محرم شو یا کرسمس شو ټیک شو سده کم ځکه مختلف مونږ دلته مختلف طبقه 14 اگست مختلف طبقه مونږ اخکو دین علاوه چې کم دي 10 چټیانی چې کم دي فور سیف سایډ لگا اسه 10 چټیانی چرته سم ضرورت وی یا سوي 10 ایکسټرا پکې دي فور سین کم سی تو ایگزیکټلی نو ټوټل چې دا تاسو کاونټ کې دا جوړیږي 42 چټیانی په یو کال کې د دوی دي خو کو د دوی ته د دې قانون پته و دي نه ځان لګ او د دې دوه د 200 لوخ چټیانی چې دی کې دا به د چا سرکار کې پیسې ورکوي پیسې به ورکوي تنخوا به ورکوي پنشن به مغه حساب کتاب کې دینه به کټوتی نه کیږي د دې قانون دی ښه او زلته یو بل خبر راشي کو ان کیس دوی نه کټوتی وشي نو دوی بچر تزی چې دوی نه کټوتی کیږي نو دوی با دوی لپاره بقایدګي سره دا غیم قانون جوړ شوی دی دوی با ال تزی دوی با بقایدګي سره چې کم دی اغل تا خپل دوی چې کم دی دا قانون چې دی دا اغه تزی اتورټی د خپل ال تا دوی خپل کیس چوي اغه به دوی ولا پراپر چې کم دی دوی با فیسیلیټیټ کوي دا دیم بقایدګي سره قانون دی چې دوی نه کم
کم مصیب او دې کې بیا هم دغه خبر هم ده چې سونه پینشن سونه د ډیلی ویجز پیسې د دوی والا پاتې شوی ټولې به دوی لور کوي. نو مین تھنګ دلته خبره مین زموږ دا ده چې په کم ځای کې دلته خبرې کیږي د حقوق. تاسو اول د قانون نه ځان به خبر کې چې قانون موږ ته حقوق را کړی کم کم دي دی. دین علاوه به تاسو کول کر خبرې دلته او دا تاسو چې دا خبرې کوي نو په کار چې داسې د لیګل ایکسپرټس چې کوم کنه شي چې دوی هم تاسو سره په دغه دستورو کې شرکت کوي تاسو هغه خبرې وکړي چې استحصال کیږي کنه جی بالکل دغه حل خدای سره د کنه جن تاسو دی ولې ځان سره ملګری کوي مونږ سره باقاعده مونږ سره وکیلان شته لی برکور کې مونږ کیس داخلو نو هم مونږ سره وکیلان وی زکه چې حکومت خو مونږ له حقوق راکړ دي څنګه چې وکیل صاحب وی دی خپل کیس دای کول شي خدا خو نه کنه چې مونږ پری وکیل راکې یا مونږ پری ترانسپورت راکې دا که تخم مونږ نه شتلی نه تاسو یونین سره خجی دا څه سفر خجی سوري زلګ لکه وزلتا لیګل ډیبیټ روان دي نو زه دا پریفر کوم چې خبره مونږ لګ لیګل سایت ته وګورم ہر ڈپارٹمنٹ یو لیگل ایڈوائزر وی ٹھیک شو لیگل ایڈوائزر تاسو منتھلی اگے تا تنخواہ گانے ورک وی ٹھیک شو او بیا دا داغی کار دی چستا سو آواز عدالت کی التا پیش کوی کما خبر چ دوی کوی کنا چ مونگ وکیلان شت دی مونگ تا تاسو بیا د تلو ضرورت هم نشته تاسو یو ریپرزنٹیټیو چ کم دی الریډی په عدالت کې موجود دی چې تاسو منتھلی بیس باندې اگې تا تنخواہ گانے ورکوي نو تاسو کلا اگې نه خپل حقوق یا د سچته یو سیشن اخې دی چا اگې ته وی چې تاسو راشه زموږ سونه مزدور طبقه دا اگې تاسو لګ داغی قانون حواله سره ما مام دا خبره کوله لکه میډم چې څنګه فرمایل کنه چې تاسو وګوره یونینز دي تاسو مختلف تاسو رو فنڈز هم وی نو ولې نه چې تاسو کوم لیګل ایڈوایزر دی ته تاسو پیسې ورکوي کنه مزدور خو به چاغه فیس ورکوي نو به بیا خوري س او کاغه عدالت تاریکونو لزینو مزدوری بس کوي دا ایټ پکاره زمو د یونین چې کوم زړه مهنت کښلی په فیڈریشن بیا ز وایس پریزیدنت هم فیڈریشن کې چې کوم مونږ وکیل نیولې وی زمو زیات تر لیبر کورټ کې کیسونه وی زمونږ جدوجہد او زمونږ دونه دا اوس چې کوم پرایویټ کارخانه وي که فیصل آباد کې دي که په پېښور کې که مردان کې دوم نه اوسو چې اوس هغه پینشن پکې شو نکاح نامه چې اوس نو هغه علاج او دغه سہولت پکې شو د چټیانو خبرم پکې کړی دا زیات تر زموږ چې کومې زنانه په فیکټریانو کې کار کوي نو چې کله هغه پرېګننټ وي نو هغوی خو د سره واده کړي ښځې پکې اخلي نه ځکه چې دې مسلې ډېرې زیاتې هغه چټیانې په هغې کار روان ته خو لکه نه میلاوي کې هغه چټیانې ځکه چې دا واده کړی خامخا دې ماشومان وي نه پکې هغه کیر سنټر بیا شته مونږ چې کوم وکیل دی هغه مونږ باقاعده هره میاشت مونږ خپل څوک دیر شو څوک څلوېښت روپۍ مونږ د میاشتې هغه پیس راغونډو چې کله زمونږ یو ورکر د فیکټری نه داسې وباسلې چې مونږ کیس په لیبر کورټ کې واچو دې کې بیا لکه مونږ پکې دا چې کوم این جی او دی مونږ پکې دا دیم سپورټ کوي ځکه چې وکیل پیس مونږ نشو برابرولې او نو مونږ سره دونه چانده راغونډېږي نو په لیبر کورټ کې مغه کیس چلیږي خو دا وایي چې د دې کوم عدالت سم عدالتونو نه هغه لیبر کورټ هغه فیصله دا وي چې هغه مزدور په حق کې راشي لکه زرو شي یعنې که مونږ په داسې عدالت کې کیس داخل کړو بیا په کال او کال هغه مسلې وي هغه نه حل کیږي نو چونکه مونږ د لیبر کورټ کې زمونږ لپاره داسې خبره مونږ کیس پکې داخل کوو خو دې کې څه پیس مونږ سره بیا چې کوم لیبر ایجوکیشن فاونډیشن زمونږ اداره ده نیم پیس هغه مونږ لرای کې نیم بیا مونږ خپل چندونه برابر نه دا دې چې کوم خبره کوي چې داسې زنانه د ایجاب هم نور کوي نو مونږ خدا ورډلی چې قانون کې د میټر نه لیو پټر نه لیو او دا نو هغه ځای قانون سوال قانون زچ کی چې کوم دی هغه په دوی کې د لیبر چې سونه هم دی فیمیل هغه لپاره خزو لپاره شته بقیدګي سره هغه ته داخ شوې چې 12 هفته چې کوم دی چھٹیا نے او مغه دوران ابم ورکی ابم ورکوی دا د دې خبره ګوره ایټ اینڈ زبا دا وې ما چې زمونږه ز هر ټایم په هر ځکه زما یو خبره چې قانون د هر یو شی په دې ملک کې موجود دی قانون خوشتا موجود دی کنا خو چې کم ځکه دی چې موږ یونین جوړو یونین جوړ کې دی یونین نفری دی سنتی تعلقات قانون 2010 کے تاسو ته د یونین جوړولو حق ملاو دی دا قانون بالکل دا ملاو دی دا تاسو قانوني حق ته تاسو حق ملاو دی خپل حقوق لپاره خپل تحفظ لپاره تاسو سره کم زیاتې کیږي تاسو لپاره د بقایدګي سره قانون 2010 کې جوړ شوی دی چې خپل یونین جوړولې شي جوړول ازادي ده بالکل دی یونین جوړولو پریک دی نه چې مالک ته پته ولګي چې دی فیکټری کې یا د کارخانه کې یونین جوړیږي بیا خو میډم وی چې بیا لیګل لیګل کار نه کوي قانون کوم ځکه نه منل کېږي خپل پاکټ یونین جوړ کړی وي فیکټری والے کارخانه خپل یونین جوړ کړی واقعدا صحیح
خاجه تاسو خبر جاری وساتې لیگل چې کوم ته دی رائټس کې اگزیکټلی ګوره نو اوبسلی هغه خبره ده زه هر ځکه دا خبره کومه چې د قانون نه چې څوک به خبر نه نو هغه شان خبرې کوي او هغه شان وناسي چې به د ملکي حقوق نشته په دې ملک کې فلانی شي نشته ما تاسو خبر وکړه چې 1972 نه یو شی روان دی او زه درته وایم چې 1972 نه بلکې ادایګي اجرت قانون 1936 کې جوړ شوی دی دا چې د تاتا کمته مهنتو کې بالکل نافذ العمل دی ته د ما چې کوم خبره وکړه چې ستا کم مراد دی ستا کم پینشن دی ستا کم تنخواګانې دي تاته چې کوم انډسٹری کوم صنعتي ادارې تاله نه درکوي کوم مزدور نه ورکوي نو انډر دیٹ لا چې کوم دی د اتارټي لاندې هغه راتلی شي هغه خپل حقوق خپلې تنخواګانې کلیم کولی شي ګوره انفارچونیټلی موږ ته اویرنس نشته موږ صرف اغه سیزونو نه ځان اویر کړی دی چې کوم لکه اوس دوی ماته دا وایي چې موږ یونیون جوړولی شو دا زموږ چې کوم دی قانون دی صرف دوی قانون نه ځان اخ کړی دی آیا چې بیا دا تاسو ته جوړولو مکان درکوي نو بیا به تاسو سکے دی نه څوک خبر نه دی ٹھیک شو اوس دستا حقوق چې مجرو کیږي نو اوبسلی خبره ده ته به عدالت ته راځي دلته ٹھیک شو خو بیا دلته هم دوی هماغه خبرې کوي چې مزدوران دي زه خپل ځان خبره زه درته وکړم زما د 2021 کې د ضلع بنو چې کومو انصاف لایرز فورم سایډ نه زه د لیبر وینګ سینیئر وایس پرزیډنټ وم ډسټرکټ بنو په هغه کې زه به دا خبره وکړم چې هغې څونه مشرانو زه بالکل د چرتم پولیټیکل اکټیویټیز کې زه نه یم انوالو خو چونکه یو قانوندان په حیثیت به زه یو خبره وکړم چې زه د هغې څونه هم لیګل هغو هغې کې زه اویلیبل هم ورله خو ما دا نه دي اورېدلی چې دوی په ګروپ کې چرته د یو مزدور مسله هایلایټ کړې وي دوی خپل سیاست کو انفارچونیټلی زموږ په پاکستان کې په صنعتي ادارې شوې یا داسې مزدوران شولو یا داسې نور هغه شولو په هغه کې موږ خپل سیاست کو په هغه کې موږ د بل انسان مسلو ته نه ګورو ستېټمنټس ورکو چې دا د دې ته موږ پرځونه وړاندې کوو د دې ډېر قربانیان دي موږ دا اگزیکټلی موږ دا وکړو خو موږ جن د کما تاسو ته اگزامپل درکو چې زه د لیبر وینګ سینیئر وایس پرزیډنټ پاتې شوم ډیسټریکټ بنو ما ته یو کیس هم نه دی راغلی چې زما حق خوړلې شوی دی مې مال کیسو کله کې زه سوشل اکټیویست یم زه فری اف کاسټ هم د خلکو کیسو نه وکم چې ډیر ضرورت مند ماته سوک فیل شي زه کوم بل مسله دام د کنه چې دا نن خو چې موږ ناس د لکه دا خو تاسو اویرنس ورکوي کنه دا په دې رس باندې چې کوم ایونټس کیږي کنه نو هغه کې د په دې رائټس باندې خبرې کیږي خو د چا د پاره چې خبرې کیږي هغه خو هغه هوټل سره خو او شا کې نږدې هم څوک نه پریدي نو خو بیا با خبره نشو کنه چې بی خبره پاتې شو بالکل بی خبره پاتې شو ګوره او انفورچونیټلی زه بداویم چې زمنګ دې پروګرام مو غوي ته څه फायदा ور نه کړل وجه غي دا نه چا مزوران ز چوس پر اور راتل مغوي لګي او خپل کارونه کوي دا څوک وي زیات نه زیات هغه مزوران نن سبا خو یو بل لوبم لګي شوی دا چې یو کمپني وي پرایوټ کمپني جوړ شي نو ما او ته هایر کیږي ز مزدور نو موږ مزدوري کوو ډیلی ویجز باندې موږ سره کار کوو هغه نه سي زموږ تقریبا موږ ته 30% راکی باقي 70% هغه جیبونو کې واځي بالکل نن سبا خدای لوبم تاسو د ورکینګ وومن خبره کوي کنه چې دا چې په کارخانو کې کار کوي په پرایوټ سکولونو کې کار کوي نورو زینو خدا کورونو کې چې کوم کار کوي د خو ایس هغه نه وي نه د دې وخت معلومي چې څومره غنټې به کار کوي د چې څنګه ایکسپلویټ کیږي د وایلنس کار کیږي اجرت ورته نه ملاويږي کنه تاسو چرته په دې خبره کړې د آیا دې ته 15000 روپے ملاويږي هغه چې کوم کور کې د هغه کوم چې سکول کې وي نو چې زیات تر سیل دی پرایویټ سکول 10000 نه زیات سیل لري نه وي زمو په کلی کې تاسو سکول نه دي چې هغه 2500 سیل لري دا وختي ما دا خبره کوله نو دا حکومت وایي تاسو غوښتي چې 2 لک روپے دی راکی 2500 سیل لري دا نو چې هغه جنې پرکشه کې زیات هغه 5000 روپے میاشته لګي نو هغه پیدل زیرازي یو شو چې کوم خص کول دي 10-12000 سیل دی هغه ورکی دینه چې بیا کومه زنانه په کور کې کارونه کوي یا د دستکارۍ کار کوي د موکي سګ جوړي سادر جوړي کپڑے جوړي د هغه ختمیاشت سلور زرم نه برابرېږي او د هغه اړبي هی ټیم مقرر ني هغه چې سخر پاسي خاون کار لولېږي بچی سکول لولېږي بیا کار تکيني اخلي پخلیم پکې کوي خپل کارم کوي خپل صحت او خیال نه ساتي دغه سادر شو یا د افغاني لیس شو یا د موکي سوټ شو په دې په خبر کې په لاسونو بوتي کې زمونږ د خزو د لاس کار سادر چې کمی دي په شپږو په وزر خرسيږي د هغه مزدوري موږ تاسو نه ملاويږي سلور سوا سادر پینځه سوا سادر ونده په 2000 خرچ نه راغلي پسونه مشکل خو دی یونین دا خو تاسو خبرې کوي چې کم د کور کې کارونه کوي کنه لکه سوک جامې ګنډي سوک سکي خود دین علاوه هغه زمونږه میندې خويندې کنه چې دا کار نه کوي خدا کور سمبالول دا ماشومان لوی اول دا اخلي پخلي کول دا کلی ولس کول غم خادي کول دا هم تاسو چرته
کنسیډر کړی دی چې دام یو لیبر دی که نه دی؟ بالکل دا چې سم نه ګوره په آئین کې دام دی که نه، چې کومه زنانه د کور کار کوي صرف هغه دستکارۍ کار نه کوي، سلما ستارا بړستن جوړول دا نه کوي، هغې ته هم کم از کم 7000 روپۍ د میاشتې میلاویږي. مونږ خو د هنرمندې زنانه خبره کوو که نه، باقي وکیل صاحب ناسته دا دوی خبرې کوي او دوی ته پته هم لګي. مونږ خو لګیا یو یونین جوړ کړی دی، ارګنایزیشن پترو لګیا یو د حوالرو والا، چې دا څومره کار مونږ وکړو یا دا بل پاس شو نو دوی کې د حوالرو والا غټ کردار ادا کړو، هغوی مونږ ته هغه لا وخوله، مونږ ته لار سمه کړه. چې کله بل پاس شو د دې رجسټریشن شو نو اوس لیبر ډپارټمنټ سره زموږ څو پیرې خبره شوې، بیخي پرې کار نشته. نو مونږ په بار بار وچې دي ته هم سوشل سیکورټي ای یو بی آی دا ته میلو شي، په آئین کې دي چې دا یو مزدور د بچی تعلیم په حکومت باندې دی، د هغه رهایش د حکومت ذمہواری ده، د هغه د لور واده چې کم دی نو دا د حکومت کار دی. یو بی آی خو هغه خلکو ته فائدې ورکوي چې کم اداره کوي کار کوي، کنه نو دا اداره به هم لږ کنټریبیوټ کوي، سبا گورنمنت کوي نو خو اجرت نه ورکوي نو به یو بی آی چې کم پیکشن کې کار کوي هغه تم نه ملاويږي، چې کم پیک ریور کړ دي نو هم بیس ورکړ ته هغه سم ملو شي. ما خو تاسو ته خبرو کو کنه چې کله هغه ته پته ولګي مالک ته چې دوی یونین جوړي نو هغه باقاعده چې یو کس لا نوکرې نه باسي نو بیا هم یو خو نه کنه هغه وسره واته کسان نه نوکرې نه باسي. پکار څه دي؟ څه پکار دي؟ غوښتنه سره لیبر ډپارټمنټ ته دا پکار دي، دا ګورنمنت ته پکار دي چې دا پاک یونین ختم کی، چې کم ځای کې مزدوران وي چې هغوی خپل یونین جوړ کی رجسٹرڈ شي، او لیبر ډپارټمنټ په هغه کې دا نقطې نه راباسي چې دا غټ ته دا ورکوټ او دا نری ته دا چیتی دي. نه لیبر ډپارټمنټ رجسٹریشن نه کوي، رجسٹریشن هغه ویل نه کوي چې هلته کې هغه ته پکریان والی وي دي چې د دې رجسٹریشن مکوا. نو د غریب هغه چرته مني؟ هغه کم ځای کې د غریب بنده اوري. نو که مونږ ډیر محنت وکړو، مونږ چندې را جوړې کړو، مونږ کاغ په پامسی کې او په کاغذونو کې لیبر ډایرکټر لیبر منسٹر سوری لیبر انسپکټر مونږ ته دونه مسالې جوړې کړي چې مزدوران بیخي هغه یونین بس خدای دې بیخ باسي ځان له روټۍ وګټو که مونږ یونین ته راشو. تاسو سب حل څه تجویز کوئ چې لکه هر څه موجود دي؟ تاسو څنګه وفرمایل چې قانون هم شته، هر څه کلیئر دی که نه، لیبر ډپارټمنټ هم شته که نه، څه په کار دي؟ څه به کوو؟ زه به دا ووایم چې ګوره، پهله خبره خو زما چې کوم هغه دی د کومې ادارې چې ډېرې خبرې کوي، کوم ارګنایزیشن چې ډېرې خبرې کوي، اول د قانون نه ځان واقف کړي. زه به دا ووایم کېدای شي واقف ځان یې پیغلې کړي، ځان یې پیغلې کړي. وجه هغې دا ده چې هغې ته بیا دا پته ده چې کوم ډونیشن کوم فنډ مونږ ته راځي، بیا به په هغه کې مونږ لږ عدالتونو کې هم لګوو. او بل وخت تاسو خبره کوله چې لکه دا پالیټکس په دې باندې کېږي، نو دا انډستریز خو د پالیټیشنز دي، هغوی چېرته دا به ومني چې دا هغه دا شیزونه ګوره. ما یو خبره اوس مونږ دې نه مخکې چې کوم ډسکشن روانو په هغه کې ما دا خبره وکړله چې دا ملک به الله سروایو کوي چې په دې کې د سیاسي مداخلتونه ختم شي. انفورچونیټلی زموږ د عدلیه نظام نه ونیسا تر لاندې وړې نه وړې طبقې پورې ټول چې کوم دي د سیاستدانو اثر و رسوخ دی، نور خو پرېږدي چې څونه هغه یو این والا پروجیکټس راځي که نه، په هغه کې هم سیاستدانان زموږ د ملک والا ممکنه کوشش کوي چې مونږ هغه وکړو. اول به په کار دا دی چې زموږ عوام، زه خو بیا هم هغه خبره کوم چې اول زموږ عوام ځان کې دونه ګټس پیدا کړي چې اول هغه دونه ځان باشعوره کړي چې خپل لیډر ته هم وایي چې دا تا غلط کړي دي، زه په دې بلیف ساتم. بیا به دې نه علاوه هغه لیډر به هم لږ چونکاو شي چې بھائی دا زما عوام خو اوس چې کوم دی ډېر هوښیار شوی دی، په ما کوېسچن ریس کوي، ما نه سوالونو تپوسونه کوي، نو هغه به آینده لپاره قانون ښه ښکلی ښایسته په ځان باندې اپلای کوي. سو پورې دا شیز نه شوي قانون د سل پیرې موجود وي، خو بھائی زه به دا وایم چې زما انډسٹری دا زه مالک یم د خپل انډسٹری، زه تاله دا شیز نه در کوم ته بس وکړې الټه به تا د کار نه وباسم. چلو هغه پیسو خبره ده که نامومن تاسو به دا کتلی چې زیاتر انډسٹریز کې چې داسې مزدوران چې کوم وي چې ښه په دې کې بیا د مزدور د تحفظ قانون 1971 کې جوړ شوی دی، په هغه کې دا ویلي شوی دی چې مزدور د لوریانو ایجوکیشن هغې وظائف د هغې فردر اخراجات که چرته خوږ را خوږ شي، چرته نوکری دوران چرته هغې ته نقصان ورسي، لارې ته راځي، په لاره کې اکسیډنټ وشي، څه نقصان وشي، نو هغه چې کومه ده صنعتي اداره چې کومه ده رجسٹرډ صنعتي اداره چې کومه ده هغه باوند چا به امداد کوي. نو بای هغه په پلاس کې اوسو پیسې ورکي چې زاده پیسې دیواله وځه. جی خبرې خو ډېرې دي، بل یو موقعه باندې بوکو. نتاشا سومن اډوکیټ صاحب استاسو ډېر زیاته مننه کوو، تاجمینه به بي استاسو هم ډېر زیاته مننه کوو استاد دراتک. جی ګران کتون کو استاسو هم ډېر زیاته مننه کوو. مونږ یو هڅه وکړه، یو کوشش مو وکړه چې نن د مزدورانو یا د خواري کخو ورځ د دغې چې کومې مسلې دي، کومې ستونزې دي، کومې کشالو سره هغه مخ دي،
پاغي خبرو کو د حکومت د حکومت ادارو د ان جی اوز د سیول سوسایټي چې کم کردار پدې کې پکار دی اغه باندې هم خبرو کو اخره کې د مزدورانو په حواله یو سو شیرونه زغواړم چې اغه ته پکې دغه د عقیدت پرځونه وړاندې کو مونږ چې خادیو نن دا چارې د مهنت دی دغه هرڅه د مزدور په برکت دی د مزدور په خوله شنې دی زمونږ للمې تصویرونه د مړانې او همت دی مونږ خبرې تقریرونه به نن ډیر کو خواریکخ د وطن خوار دی ملامت دی او مزدوران نن هم د رزق پلټون دی زرداران د مزدور وینس کی عدد دی مزدورانو ته ناویات پیرزونه د مزدور نه علاوه ټول پر رخصت دی الله پامان.